د ټي ټي پی په وړاندې د عملیاتو بحث هغه څه چې د پاکستان د دفاع وزیر ورباندې ټینګار کړی چې له خپلې خاورې اخوا هم کارتیا شوه دوی عملیات کوي او یو ځل بیا یې اسلامي امارت تورن کړی دی. په دې مورد باندې بحث کوم. عزیز معرج راسره پر لیکلی معرج صاحب مننه چې وخت مرکړې. ستاسو په اند د پاکستان دغه دریځ د څه ښکارندوی کوي؟ آیا ولې پاکستان نه مني چې ټي ټي پی په افغانستان کې نشته له دې سره چې د افغانستان سرپرست حکومت په وار وار دا کلمه ورته کاروي؟ مننه د سلام پراند کوره سره بدوم از د خپل اول ټي ټي پی چا جوړ کړی ده، څوک ده، څه مقاصد لري، څه اهداف لري. موږ دا ټي ټي پی له دې نه مخکې دغه تاریخونه د طالبانو نور نور د عبدالله مسعود و د حکیم مسعود و د دوی په وخت کې ولیدله چې ای صاحب ورته امر وکړ تر سوات و بحرین و تر باجوړ و تر کالام و په بنیره پورې به تېر شوله. مرم کله به چې د پرویز مشرف خواستې برابره شوې اتیا میلیارده او اتیا میلیونه به یې واخیستلی بل هغه بیا امر ورته وکړ بېرته وزیرستان ته تللی. دا د عیسی خپله جوړ ده په پاکستان کې، حتی په سیمه کې یو دوی ګوډاګیان دي په پاکستان کې هېڅ حرکت بدون د عیسی نه شور خوړلی نه شي. دا یو واقعیت ده. ولې دا کار نه کوي؟ دا په 2009 کال کې موږ ولیدل چې کله غږ را پورته شوی له بلوچستان د ازادي خواهانو حربیانو دا کسان و او دې خواته بیا نو د بعضې مظاهرې جوړې شوې دي په ازادي او د هغه غوښتنه د پښتنو د پرویز مشرف و دوی په وختو کې یو وارې عملیات جوړ شوې، یو وارې د بېنظیرې په وخت کې وکړې، یو وارې نواز شریف وکړله. صرف هغه خپل مخالفین چې د پښتنو بلوچو په سیمه کې و هغه په نښه کړ، ټول یې وویشته ویې وځله. تقریبا 400 نفره په هغه وخت کې چې خپله بیا د مولانا فضل الرحمن یو معاون و کمرستیال او قیم مولوي و چې بیا مړ هم څه هغه بیا واضح وویلې چې دا دغه 4500 شاوخوا یعنې کېدای شي زیاته وي متنفذین و مشران و د قومي مشران و عالمان یې وځلي وو په ښه ډول نه. بیا منظور پښتین هم دا خبرې کولې چې د شپې خلک باسي ورکېږي د عملیاتو په نوم باندې د تقریبا هغه 2000 نفر یاد کړل په منګوره کې ویلې چې مړه ژوندی ورکړه، ښځې راغلې وې او نور هغه عکسونه راوړي وو. خو دغه عملیات دې لپاره بیا په کشمیر کې هم وکړې. یو وار د مور مهان سنګ په وخت کې چې د صدراعظم وکړل هغه ورته یې وختار ورکړ، یو وار بیا دا د نریندرا مودي دوی وویشتله هلته وډار شوې. دوی و څه کوي؟ یو دا هدف لري، بل هدف دا ده چې نړیوال ته ښیي چې دلته زه متضرر یم. اوس قرضاره سره ده، ګوره ستا د کوم ملګرو ملتو کې په دې غونډه کې وایي چې موږ پیسو ته ضرورت و، قرض راکوه، کومک وکړه، مساعدت وکړه، موی د زیز دپاره یې وکړه. دغه لپاره دوی غواړي هغه نه پیسې واخلي. دومره خبره د ډیورنډ کرښه غواړي تثبیته کړي چې دا خو د ما سره ده، دې خوا د ما حدود دي، څوک رانیسي. درېیمه غواړي مداخله په افغانستان کې وکړي، ځکه یو څو ورځې مخکې وزیر دفاع ویلې چې طالبان څه همکاري نه کوي ټي ټي پي سره، یعنې مارا دا چې موږ خپله ځواک ویشتل کوو دا کوو. نو راځي کرا کرا غواړي نفوس وکړي په افغانستان کې وړاندې راشي او دلته چې کوم مخالفین دي هغه هم په ډول نه ډول، یعنې مارا چې ستاسو په اند پاکستان دغه د عزم استحکام په نامه عملیات چې ټي پي په وړاندې باندې شروع کوي په افغانستان کې هم دوی دا کار کولی شي؟ ځکه اوس مهال د دوی بس پر همدې باندې کړی دی چې د افغانستان که چیرې اړتیا شو له پاکستانه بهر ملکونو کې هم دوی د خپل عملیات کوي. ګوره یو وخت کې دغه سیکوریټي ونه پیږه امنیتي تړونه چې لاسې کول جمهوریت وخت کې ولایت همدا و که چیرې زورت وله هر هیواد کوی چې مثلا تراګر د ازغان تر دې خوا خواته په نښه کړي. دا یوه مسله په کیسه وه، ګرچې په خپل وخت زما کې چې کله امنیتي کمیټې جوړېدلې د هغه وخت کې دغه زرداري رئیس جمهور لکه اوس ده ښاغلی کرزی په افغانستان کې جمهور و، په دلته په انګلستان کې ډیوډ کامران د صدراعظم و. دا پرېکړه اوس بیا کرزی ونه منله. کرزی ویلې چې هر څوک بیا په خپل حریم کې عملیات کوي، صرف اطاعت به پکار کوو. متاسفانه دغه بیا اخر وخت د اشرف غني و د حنیف اتمر چې مشاور امنیت و د دوی په وخت کې دا ومنل شول، اجازه ورکړل شوه، ګرچې مقابل لوري ته یعنې افغانستان هم کوی سي. خو په خواشنۍ سره چې دواړه خواته بیا هم پښتانه دي او افغانستان تر اټکه پورې خاورې دام لري، دوی سر غواړي چې خپل نفر په نښه کړي. هغه وخت هم دوی ډېر نګراني کوله چې په عینو مینه کې په دې جو کې ازادي خواهي د بلوچانو قوتونه یا مشران دلته اوسېږي او دا کیسې به ډېرې کولې. اوس بیا خبره لږ نور هم پراخه شوې ده. په دوحه کې غونډې کېږي د افغانستان لپاره یا راتلونکی جوړېږي. همېشه پاکستان بیا دې مسایل غزا ځي داخل کوي، فضا خړه کوي، که ماموریت ده ته ورکړ څه کمیشن ده واخیسته بیا هر څه ده په ګټه یې بیا غږ نه کوي. دې خواته روسیه ورخطا ده، د
مرکزی آسیا خصوصا تاجکستان لپاره چې حالات وضعیت خراب شي، هلته ایران ته کیږي ځکه د ایران په اردن کې په یمن کې اوسیانو کې په سوریه کې په عراق کې هلته په خپله حماس کې په غزه کې د ده طرفداران هلته پنه کیږي او د اسرائیل سره ستونزه هم جوړه کړې دې خوا ته ټاکنې دي. دا یې هم ډارېږي چې مثلا څه ونیسي په ټوله کې ټي ټي پي جوړېدل او د داعش جوړېدل دا صرف د لوی مقصد د غربي او د پاکستان دا ده چې د چین او د روسیې مخه ته ډب کړي خپل کارونه ته فضا هلته خرابه کړي. اما فکر کوئ چې دا ډول څرګندونې دي په افغانستان باندې تاثیر وکړي، ځکه افغانستان په کراته ویلي چې ټي ټي پي په افغانستان کې نشته، خو پاکستانیان دي چینې منی دا خبره دا خو تاثیر کوي. یو خو راځي بمبار کوي په سرحدي ولایتو کې تحریم باندې. فکر کوئ اسلامي امارات اجازه د دې ورکړي چې دی د افغانستان خاوره یو ځل بیا بمبار کړي؟ خو دوی به شاید بمبار کړي، بالا بیا څه ورسره کولی شي؟ بیا به یو عسکر ته وایي عسکر ته چې ورسه او داس پې وکړه، هغه هلته پوستې ولا پښتانه ول نور خو چې نه څه کولی چې مستقیم لکه ایران خو د اسرائیل ولي په نه کې درې سوه درې نیم سوه راکټونه ورولېږي. خو دوی خو بیا زیاته په سړک یا پوسته باندې پښتون دغه ولي هغوی خو بیا راځي په زغرنده، دا بیا فضا خرابوي تثبیتوي چې دغه د واقعندو تسنه دا کسان افغانستان نو بدنامایی په نوم د دې څه دلته تورستان سال لري خپل ټي ټي پي ملامتي ته تاچي. مقاصد خو د ډېر لوی دي، د پردې شاته خو ما وویلې یادورې مې وکړه د چین مخه دا وه بدخشان کې ول دا اخو ډب ده ولې طالب اقدام نه کوي؟ خو هلته هغه سړک به نه پرېنیسي یا برېښم سړک جوړ کړي. واقعیتونه خو راځي، خو دا خو څرګنده خبره ده. نو بنام په کار داس طالبان سره اوته دا بیر ونیسي، دا چې هره خبره کې دا بدرت کې مستنده په نړیواله کچه او په داخلي کچه اوس خو د نړۍ طالبانو ته دعوت ورکړې ده په دعا کې ناسي. یو اجندا ده په دعا کې هم دا ونیسي، ودې وایي چې دا د همسایدان لاسه هم د ایران لاسه هم د پاکستان لاسه د کډوالو په چارو کې مداخلې او د نورو تنظیمونو جایش عادل دلته راځي ولې راځي دلته مثلا دا نور تفاتیمونو ډلو دا ولې جوړېږي؟ دې خواته دوی دا ډلې ولې دلته راځي؟ دا خو پوځ لري، شپږ سوه شپږ ملکه پوځ دعوا کوي پاکستان څه موږ لرو، نو بیا څنګه د تا ټي ټي پي له سره دې خواته راځي او بېرته څنګه بیا درځي؟ افغانستان تاره موږ بند کړی ده، دغه مسایل دې باید یادوري کړو که نه بیا عواقب یې خنه ده. او پاکستان له دې نه همېشه پنځوس کاله منشت اخیستی ده، موږ استعمال کړي قرباني کړي اوس هم دا کار کوي. ډیره مننه مارچ چې واخره کړ کور مو ده.